بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ زموږ درس په پینټ کې په فایل مینو یعنی پینټ بټن کې سند ان ایمیل دی. دغه کمانډ کوم وظیفه سره رسوي؟ مثلا که چیرته موږ تاسو یو تصویر جوړ کړی وي، یو شکل مو جوړ کړی وي، که چیرته هغه تصویر غواړو ملګري ته یو چاته د انټرنیټ له لارې ایمیل کو ویلیږو، نو کړلی شو چې د دې بټن څخه د دې کمانډ څخه ګټه واخلو. راځو اول یو تصویر راوړو او یا یو شکل خپل جوړو. هغه شکل بیا کولی شو چې موږ د ایمیل له لارې ملګري یو دوست ته ولیږو. څنګه؟ اول راځو د پیسټ فرام له لارې یو تصویر راوړو. هر کله مو چې تصویر راوړو، کوم تصویر چې تاسو ملګري ته لیږل غواړئ لیږلی شئ. اول باید دغه تصویر لږ کوچنی کړو، لږ یې وړوکی کړو. هر کله مو چې وړوکه کړ، نو تاسو کولی شئ چې دغه تصویر ملګري ته د انټرنیټ د ایمیل له لارې ولیږئ. خو باید تاسو سره انټرنیټ موجود وي او هم یو خاص سرور هم ولرئ. د نورو پروګرامونو خلاف دغه کار کوي. خو موږ اوس انټرنیټ فی الحال نه لرو، فقط د ازمایښت دپاره د پوهېدنې دپاره تاسو ته طریقه فقط ښایو چې په کوم شکل په کومه طریقه کولی شو ویلیږو. دغه تصویر موږ لرو. اول د دې تصویر مخ د بل طرف ته اړو، روټیټ کمانډ نه ګټه اخلو، فریپ هورایزونټل د دې نه یوه کاپي اخلو، یا په همدې شکل کنټرول زیډ، یا د دې نه یوه کاپي اخلو په همدې شکل. که په همدې شکل خوند نه درکوي، بل شکل کاپي واخلئ. مثلا دغه تصویر انتخاب، د دې نه یوه کاپي کنټرول ونیسئ، دغه تصویر ډراګ یعنی کش کئ. دین وروسته دغه تصویر بیرته روټیټ کړئ هورایزونټلی. نو اوس زموږ تصویر په دې شکل برابر شو چې لکه دغه یو تصویر وي. فهم وکئ؟ اوس غواړو دغه تصویر موږ یو ملګري ته ولیږو. څنګه کولی شو؟ پین بټن ته راځو، چیرته ځو؟ سینډ ان ایمیل. یا که غواړئ دغه تصویر اول وساتئ، نو ځان دپاره یې وساتئ، کنټرول اس یا سیو. چیرته یې ساتو؟ په ډیسکټاپ باندې ساتو. یو نوم ورکوو، مای پیکچر نوم ورکړ، هم ساتلو. اوکې، وروسته یې ملګري ته لیږو، سینډ ان ایمیل. هر کله مو چې ولیږلو پروفایل نیم درنه غواړي. که چیرته پروفایل نیم موجود نه وي، تاسو کولی شئ چې نه لیږل کېږي، تاسو بیا کولی شئ چې لاړ شئ چیرته کنټرول پنل ته. کنټرول پنل کې بیا کوم ځای ته؟ کنټرول پنل کې میل کمانډ، میل ته لاړ شئ. دلته به یو پروفایل جوړ کړئ. اوس پروفایل موږ مخکې جوړ کړی دی، نو کولی شو چې دغه تصویر د ایمیل په ذریعه ولیږو. خو دا هم لیږل کېږي نه، ځکه چې انټرنیټ سره وصل نه یو. نو کې کوي موږ ته دغه شکل راکوي. هر کله چې دغه شکل درکړي، نو تاسو کولی شئ چې دلته د ایمیل ادرس ورکړئ هر چاته چې دغه خپل تصویر لیږل غواړئ. مثلا زه خپل ادرس ورکوم، zahir.host@gmail.com. که چېرته بل نفر بل اضافه کول غواړئ، سیمی کلن ورکوئ، بل ادرس اضافه کوئ، zahir.host@yahoo.com. او که چېرته د دغې تصویر یوه کاپي بل شخص ته لیږل غواړئ، مثلا asad@yahoo.com. او د دې مضمون هم تاسو سلیکټ کولی شئ. مثلا موږ ورته وایو چې پیکچر. دغه لاندې اټیچډ دغه هغه فایل ده چې موږ او تاسو پینټ کې جوړ کړی ده او سیو کړی مې ده په څه نوم؟ مای پیکچر په نوم. PNG فارمیټ کې ده، 1 MB سایز ده. اوس کولی شو چې د دې دپاره اضافي نور معلومات هم موږ او تاسو ولیکو. د چی دپاره؟ د معلوماتو دپاره چې دغه شخص ته وایو چې دغه زما له طرفه تا ته ایمیل در ورسېدو، کولی شي چې دغه ولولې.
اول ورته لیکو پښتو ته اړو شیفت پلس آلټ، شیفت جمع آلټ پښتو ته اوري، بیا شیفت جمع آلټ انګلیش ته اوري، شیفت جمع آلټ پښتو ته اړو. ها سلام پس له سلامه ګرانه یو تصویر می در ولېږلو، هیله ده چې وبه یې ګورې او ما ته به اطمینان هم راکړي. دغسې نور معلومات تاسو لیکلی شئ. نو وروسته دغه this message has not been sent، دغه میسج نه لیږل کېږي، ځکه نه لیږل کېږي چې یو خاص سرور هم نه لرو او انټرنیټ سره هم وصل نه یو. نو دې ځای باندې یو بټن موجود وي د چې شي په نوم د سینډ په نوم. تاسو کولی شئ چې دغه بټن باندې کلیک وکړئ او خپل تصویر ملګري ته ولګئ د انټرنیټ په ذریعه ایمیل کوي. ښه د دې نه اوس اوزو طریقه هم دغه ده، تاسو کولی شئ چې په دې طریقه خپل تصویرونه ملګري ته ولګئ. ښه د دې نه اوس خارجي ګو راځو سیو کوئ دغه معلومات که نه نه یې سیو کوو. ښه د نه وروسته راځو کوم ځای ته سیټ as desktop background. که چیرته ته غواړې دغه موجوده تصویر د ډیسکټاپ بکګراوند په ځای استعمال کړي نو کولی شي. اول راځو دغه تصویر سلیکټ کوو چې د اضافي نوره ساحه له منځه یوسو، کرپ کمانډ نه ګټه اخلو. ښه د نه وروسته راځو خپل تصویر پریویو کوو هم چې په کوم شکل کې به وي. په دې شکل کې د مثلا غواړو دغه تصویر موږ او تاسو د بکګراوند په حیث استعمال کړو. راځو چیرته سیټس بکګراوند فیل، دا معنا چې دغه تصویر باندې دا په دې فایل باندې دا بکګراوند مکمل وي. دلته لاندې هم معلومات درکوي مکمل سکرین به یې پوښلی وي. ښه you must save the file before choosing it as desktop background. چې مخکې مخې چې ته دغه تصویر کارول د ډیسکټاپ په ځای غواړې اول سیو کا سیو. د سیو نه وروسته ستاسو په ډیسکټاپ باندې دغه تصویر څنګه کیږي عملي کیږي لکه په دې شکل کې چې ګورئ. بیرته راغلو دغه بل قسم بیا څنګه ده ټایل، دا معنا که چیرته دغه فایل وړوکی وي تصویر پکې تقسیم شوي شکل کې بکګراوند ته ورکه لکه څه رقم. اوس راځو دغه تصویر کوچنی کوو، تصویر کوچنی کوو. دلته راځو د کوچنی اول سلیکټ اینه وروسته ډرګ کول او تصویر کوچنی کول کرپ کوو. دغه فایل بیرته سیو دینه وروسته بیرته راځو ټایل شکل کې انتخابو. تصویر به په ټول ډیسکټاپ پرده باندې په تقسیم شوي شکل کې لکه دلته چې ګورئ تقسیم شوي شکل کې ده، ټوله پرده ټول ډیسکټاپ باندې تطبیق شوی ده. دا دی بل قسم. خو که چیرته وغواړو همدغه تصویر بکګراوند ته ورکو خو په منځ کې تصویر به کوچنی فقط سنټر کې به موجود وي، اطراف به یې همداسې خلی وي لکه دلته چې ګورئ. او که چیرته وغواړو دغه تصویر مکمل سکرین ته ورکو چیرته ځو fill the entire screen with the picture، دا معنا کوچنی تصویر غاټ که او مکمل ډیسکټاپ مکمل بکګراوند ته یې ورکه. راځو تطبیقوي تطبیق مو کړو ګورئ لکه دلته. په دې هم انشاءالله پوه شولئ. خو که چیرته وغواړو دغه ډیسکټاپ بیرته عادي حالت ته کو، په ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک پرسونلایز، دلته راځو خپل پخوانی بکګراوند وینډو 7 انتخابوو او لی پرسونلایزیشن نه خارجیږو. ډیسکټاپ به بیرته عادي حالت ته واپس شوی وي لکه دلته چې ګورئ. دا و په پینټ بټن کې سیټ as بکګراوند خپل تصویر د خپلې خوښې تصویر بکګراوند په ځای استعمالول، د خپلې خوښې تصویر د بکګراوند په ځای استعمالول لکه پخوا مو چې ولیدل. ښه
کچیرته وغواړو د دغه فایل اندازه د ډراوینګ ایریا اندازه پراخه یا کوچنی کو نو کولای شو چې دینه استفاده وکړو یا د اندازهګیری وحدات بدل کو لکه دلته چې ګورئ انچ باندې حسابېږي غواړو چې د اندازهګیری وحدات بدل کو نو دې ځای کولای شو بدلی کو پراپرټیز انچ باندې حسابېږي غواړو چې سانتي متر ته بدل کو بدلولی شو اوس چې شو سانتي متر غواړو چې شي ته بدل کو پکسلز ته بدل کو بدلولی شو پکسلز ته بدل شو او که بیرته غواړئ انچ ته بدلول غواړئ انچ ته بدلو انچ ښه دا دې په دې دینه وروسته دغه طرف کې ښي طرف کې کالرز اوس ټول رنګونه استعمالیږي کوم تصویر چې دا ټول رنګ عادي رنګ ده که چیرته وغواړو موږ د کالر په ځای تور او سپین رنګ انتخاب کړو بلاک ان وایټ ټول رنګونه به تور او سپین رنګ ته بدل شي خو په یاد ولرئ چې دغه تصویر تور او سپین رنګ ته بدل شي دا بیرته انډو کولی نه شئ بیرته واپس کولی نه شئ اوکې کوئ تصویر بدل شو رنګونه هم بدل شو کنټرول زیډ یې دلته انډو وهو خو هغه پخوانی تصویر بیرته نه واپس کیږي په دې هم انشاءالله پوه شوئ دینه وروسته راځو چیرته پراپرټیز بیرته ورته وایي چې کالر نه د استفاده وشي اوکې بیرته رنګونه فعال شو دلته یې ګورئ فعال شو دینه وروسته پراپرټیز بیرته ویټ هایټ دا معنی که چیرته موږ تاسو وغواړو دغه د ډراوینګ ایریا چې دلته موږ کار کولی شو دغه پینټ د کار ساحه لکه دغه ته چې ګورئ کمه او یا هم زیاته کولی شو له دې ځای هم کړلی شئ او که چیرته په پینټ بټن یعنی فایل مینو کې پراپرټیز نه ګټه اخلو دلته اندازه ورته انتخابوو انچ اندازهګیری واحد څه شی انتخاب دی انچ انتخاب دی دلته اندازه ورکو ویټ سور دی څنګه وي او فقیر ول دومره څومره سور ولري زمون تاسو د ډراوینګ څخه څومره سور د ولري 15 او په جګولي دا څومره سور ولري 6 انچه اوکې زمون تاسو پر دا مغه اندازه پراخه بیرته کوچنی کول غواړو راځو پراپرټیز 12 او 15 ورکو دومره شو که چیرته وغواړو عادي حالت کې دغه ډراوینګ ساحه موږ او تاسو استعمالول غواړو چې عادي حالت یې څومره دی کمپیوټر کې همدغه پروګرام کې راځو پراپرټیز ډیفالټ بټن ډیفالټ کمانډ باندې کلیک کوو موږ ته عادي اندازه دلته ښایي چې په عادي حالت کې څومره اندازه د دې لپاره تعیین شوې ده ډیفالټ څومره اندازه ده 8.350 انچه سور جیګوالی 4.9 یا اوکې کوئ هماغه اندازه ته څنګه شه زموږ او تاسو د ډراوینګ ساحه راکمه شوه نور کولی شئ تاسو له دې ځایه هم دغه ډراوینګ ساحه کمه او یا هم زیاته کړئ له دې نه وروسته اباوټ پینټ که غواړو د پینټ په باره کې معلومات ترلاسه کړو کومه وینډو ده کومې کمپنۍ جوړ ده کاپي رایټس چې دي په کوم کال جوړ شوی ده دلته راځو دلته موږ د معلومات راکوي په دې بکس کې تاسو کولی شئ چې له دې ځایه د دې پینټ ټول معلومات ترلاسه کوئ چا جوړ کړی دی کوم سرویس ده کوم کال او کومې کمپنۍ جوړ دی ښه دا هم اسانه ده مشکل نه ده ښه اوس راځو که چېرته وغواړو د دې پروګرام څخه خارج شو یعنې دا پروګرام بند کو چېرته ځو پین بټن لاندې راځو اگزیټ کمانډ باندې کلیک کوو د دې پروګرام څخه خارجېدلی شو که چیرته تاسو په موجوده فایل کې تغییرات راوستلي وي تاسو څخه غوښتنه کوي چې آیا دا معلومات سیو کول غواړي او که نه سیو کوئ یا نه نه سیو کوو د پروګرام څخه خارج شو ښه بیرته راځو پین پروګرام ته اوپن کلیک پې کوو د دې نه وروسته د اگزیټ کمانډ د شارټکټ له لارې هم اجرا کولی شو هغه څنګه الټ جمع F4 خو دا په یاد ولرئ چې اکثره ځینو کمپیوټرونو کې فانکشن کی ته هم ضرورت لري څنګه یا الټ جمع F4 کیبورډ کې یا فانکشن کی جمع الټ جمع F4 دغه د شارټکټ هم ده
بیرته راغلو پینټ بټن. هر کله چې پینټ بټن یعنی دغه مینو خلاصه کوي خي طرف کې دلته لیکل شوی دی ریسنت پیکچرز. دا په دې معنی چې تقریبا تر 9 پورې دلته تاسو ته هغه فایلونه چې تاسو اوس آخر وخت کې کارولې دي دلته نمونه لیست کیږي. تاسو کولای شئ چې په اسانۍ سره دغه ځایونه دغه فایلونه بیرته اوپن کړئ، تغییر پکې راولئ، وای ګورئ، په اسانۍ سره بدون د لټون څخه اوپن کړئ. مثلا دلته راځو مای پکچر په نوم تصویر م خلاص کړو، اوس مو کارولای یا بل یو شیډو په نوم دا م بل خلاص کړ یا بل یو MTN په نوم. تاسو کولای شئ چې دغه تصویرونه چې اوس مو کارولې دي د ریسنت فایل لارې اوپن کړئ. ها د دې نه وروسته کچیرته موږ او تاسو وغواړو چې د دې پروګرام په باره کې څومره یو شی پاتې شو، راځو دلته په دې سر کې اول د پینټ په مورید چې موږ تاسو کوم معلومات کومه اولنۍ ویډیو لرله هغې کې دلته موږ تاسو ویلي چې دغې څخې ته څه وایي، دې څخې ته کویک اکسس ټول بار وایي. دې څخې ته څه وایي؟ کویک اکسس ټول بار. که چیرته موږ تاسو غواړو یو کمانډ د دې ځای نه لنډ اجرا کړو، لکه دلته یو کمانډ یو شیپ رسمول غواړو، شیپ مو جوړ کړ، راځو چیرته انډو. د انډو شارټکټ څه ده؟ یعنی په دې پښمانه شوي چې دغه شیپ مو د نو جوړ کړی. تاسو کولای شئ د انډو کمانډ نه ګټه واخلئ یا په کیبورډ کې کنټرول زد نه انډو کمانډ وهو هغه شیپ بیرته له منځه ځي. او که چیرته انډو شوی عمل په پښمن شوی عمل باندې بیرته پښمنۍ اختیاروي نو د ریډو کمانډ نه ګټه اخلو. دغه ریډو بټن اجرا کوو. شارټکټ څه ده؟ کیبورډ کې کنټرول جامع وای بیرته را پیدا کیږي. او که چیرته موږ او تاسو غواړو د دې ځای نه دغه شکل پریویو کو چې موږ ته به د صفحې په کومه ساحه کې چپ کیږي نو راتلی شو پرینټ پریویو کمانډ باندې کلیک کوو، موږ ته تصویر پریویو کیږي لکه دلته چې ګورئ. او که چیرته غواړو موږ او تاسو د دغه ځای نه سند ایمیل تر سره کو، په دې ځای باندې کلیک کوو، موږ ته همغه د سند ایمیل پروګرام خلاصیږي او خپل تصویر د ایمیل لارې لګلای هم شو. لږ انتظار لکه په دې شکل کې پخوامو عملیه اجرا کړه. ښه لیدې خارجيګو یا که چیرته وغواړو دغه تصویر سیو کو نو سیو کولای هم نو سیو باندې کلیک کوو یا فایل مینو کې سیو او یا هم چیرته کنټرول اس او یا دغه کویک اکسس ټول بار کې په دې آیکن باندې کلیک کول. ښه دې نه وروسته دا خو د فایل نوم دی چې MTN په نوم فایل جوړ کړی دی. که چیرته وغواړو دغه کویک اکسس ټول بار ته کوم کمانډونه ور اضافه یا یې ترې کم کو نو دغه ډراپ ډاون لیست باندې کلیک کوو، دغه ایرور باندې کلیک کوو، موږ ته یو لیست خلاصیږي، یو مینو خلاصیږي. کولی شي چې د دې لارې کوم کمانډ اضافه کوي کویک اکسس ټول بار ته او یا هم ترې کم کوي. مثلا غواړو چې نیو کمانډ هم د دې کویک اکسس ټول مثلا غواړو چې نیو کمانډ هم دغه اکسس ټول بار ته ور اضافه کو، په دې ځای باندې کلیک کوو، هغه هم اضافه کیږي لکه دلته چې ګورئ. او یا یې ترې لرې کو یا اوپن ور اضافه کو، کلیک پرې وکړئ، ټیک مارک فعالیږي، اوپن هم اضافه کیږي. او یا یې پرینټ هم اضافه کولی شئ، داسې نور. که چیرته ترې لرې کول غواړئ نو کولی شئ نیو ترې لرې که، مثلا اوپن ترې لرې که یا سند ایمیل ترې لرې که. تاسو کولی شئ چې هم ترې کم یا یې ور زیات کړئ. او که چیرته تاسو غواړئ چې دغه کویک اکسس ټول بار د دې پټې یعنی ریبن لاندې وښیي نو بیا به چیرته لاړ شئ، همدغه کویک اکسس ډراپ ډاون ایرو کې باندې به کلیک وکړئ، لاندې به راشئ شو بیلو د ریبن یعنی دغه کویک اکسس ټول بار د ریبن نه لاندې وښیه،
بیا به لاندې خې لکه دغلته چې ښکاره کېږي. او که چېرته بیرته یې پاس ځای کې غواړو نو بیا به هم شو above the ribbon یعنی د ریبن نه پاس دغه شکل مونږ ته دغه کویک اکسس ټول بار وښیه لکه دلته. او که چېرته غواړئ دغه ریبن مینیمایز کړئ لکه دلته چې ښکاره کېږي یعنی ښکاره نشي نو څه کوو په دې ځای باندې کلیک کوو مینیمایز د ریبن. ریبن څنګه شو مینیمایز شو هایډ شولو. بیرته ښکاره کول غواړئ راځو شو مینیمایز د ریبن غیر فعال ریبن ښکاره کېږي. یا دې باندې ډبل کلیک مثلا هوم ټیب مینو ټیب باندې ډبل کلیک ریبن ښکاره او یې ډبل کلیک ریبن هایډ شو. مثلا غواړئ ریبن ښکاره شي یو هوم ټیب باندې کلیک کوئ ښکاره کېږي بیرته ماوس ترې لرې کوئ بیرته هایډ کېږي مثلا لکه په دې هغه کې ویډیو کې چې ګورئ. مثلا هر وخت د ښکاروي ډبل کلیک ترې کوو. په دې هم انشاءالله پوه شولی. خو که چېرته وغواړو چې ویو ټیب مو ویلی و پخوا که چېرته وغواړو موږ او تاسو د دې پروګرام په باره کې د پینټ په باره کې کومو مشکلاتو سره مخ شو یا د کوم کامانډ اجرا کولو کې نیمګړتیا یعنی ستونزه ولرو نو مونږ کولی شو چې د دې پروګرام څخه د دې پروګرام د هیلپ څخه ګټه واخلو او د هغه مربوطه کمانډ په باره کې معلومات ترلاسه کړو. چېرته ځو نورو وینډوز ایکس پی کې دلته ځان ته مینو موجوده وه خو دلته په دغه کونج ښي طرف کې د کنټرول بټن لاندې د سوالیې په نوم یو بټن موجود دی. تاسو کولی شئ په دې ځای باندې کلیک وکئ یا په کیبورډ کې F1 فانکشن کې F1 بټن پریس کړئ او د دې په باره کې مختلف معلومات ترلاسه کړئ. څنګه کولی شو په دې ځای باندې کلیک کوو موږ ته د هیلپ وینډو راځي. تاسو کولی شئ په دې باندې ډبل کلیک وکئ دغه ټایټل بار نه یا ماکسیمایز بټن باندې کلیک وکئ چې پرده پراخه شي لکه دلته چې تاسو ګورئ. تاسو کولی شئ چې د پین پروګرام په باره کې هر قسم معلومات ترلاسه کړئ. څنګه کولی شئ دا پروګرام نه استفاده وکئ چې شي لپاره استعمالیږي دلته ګورئ دغه تعریف ده. تاسو کولی شئ په دې کې دغه کارونه سرته ورسوئ. مثلا دغه لاندې د پینټ انټرفیس ده تاسو ته معلومات درکوي چې دغه صحیح ته څه وایي دغه صحیح ته څه وایي دې ته څه وایي لاندې دلته معلومات درکړي دي. اوس که چېرته وغواړئ په دې پروګرام کې یو څه شی رسم کوي ایډیټ پکې وکړئ نو دلته معلومات ان دیس ارټیکل دلته عنوانونه موجود دي. تاسو کولی شئ چې په دې کې هر یو عنوان باندې کلیک وکړئ هغه مربوطه معلوماتو ته لاړ شئ او له هغې ځای څخه خپل معلومات ترلاسه کړئ او په همغه طریقه سره یو کمانډ اجرا کړئ. لکه څنګه کولی شو یو لاین رسم کو په پین پروګرام کې په دې ځای باندې کلیک وکړئ معلومات درکوي. چېرته لاړ شه دلته ټول معلومات درکوي. لاین انتخاب کړئ نه وروسته یو ځای باندې کلیک وکړه او کشي کړه او داسې نور. که چېرته موږ تاسو وغواړو چې یو بل کار تر سره کو نو څنګه کولی شو چې یو تصویر کرپ کو کرپ باندې کلیک وکړه کرپ به انتخاب این وروسته کرپ عملی دلته معلومات درکوي. که چېرته وغواړو چې یوه لیکنه په یو تصویر باندې وکړو نو ټیکسټ ټول ته ځو. څنګه کولی شئ ټیکسټ ټول دلته به فارمیټ انتخاب کړي وغیره نور. او که چېرته د یوه خاص کمانډ په باره کې معلومات غواړئ نو دلته ورته سرچ بکس کې ولیکه. مثلا پرینټ څنګه کولی شو سرچ باندې کلیک یا انټر بټن ووهه د پرینټ په باره کې معلومات درکوي. پرینټ ا پیکچر په دې ځای باندې کلیک وکړه پیکچر په دې شکل کې پرینټ کیږي. ټو پرینټ یور اون پیکچرز دې شکل تاسو کولی شئ چې د هیلپ نه مختلف قسم معلومات ترلاسه کړئ. که چېرته دغه هیلپ ځان دپاره پرینټ کول غواړئ نو څه وکئ دلته پرینټ کمانډ موجود ده په دې ځای باندې کلیک وکړئ پرینټر به موجود وي او دغه هیلپ د ځان دپاره چاپ کوله هم شئ.